الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. ديرو محترمو حاضرين ومسلمان ورنو، النبي صلى الله عليه وسلم ده سيرته د درس سلسله روان ده، او دا نننی درس د بدر د غزا په باره کې څلورم درس دی زموږ استاسو. د بدر په میدان کې چې کله مسلمانان او کافران یو بل ته مخامخ شو او یو بل یې ولیدل، نبی علیہ الصلات والسلام دعاګانې هم کړې وې د فتح او د نصرت، چې الله تعالی زموږ سره د کمې فتح او د کم مدد او نصرت وعده دې را سره کړې ده. الله هغه مدد او فتح راولېږه، او مشرکانو ته خیرې هم کړې وې، او د هغه خیرو الفاظ علماو د سیرت نقل کړي دي. و نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا الفاظ فرمائل چې اللهم هذه قریش قد اقبلت بخیلائها وفخرها. الله دا قریش دی او تیینه، دا مکیه قریش دی چې راوتلی دی او ډیر په تکبر باندې راوتلی، ډیر تکبر او غرور کوي. تحادک و تکذب رسولک، الله تا ته پتونډ په ولې دی او تاله دمکیانې درکوي، او ستا پیغمبر نه مني او دغه تکذیب کوي. اللهم فنصرک الذی وعدتنی، الله نو زه ستا د هغه مدد انتظار کوم کوم مدد چې تا زما سره وعده کړې ده. اللهم احنهم، الله سبا چې موږ په دې میدان کې د یو بل سره مخامخ کیږو، الله دا قریش زموږ په لاس باندې تباه کا، زموږ په لاس باندې مردار کا. او بیا نبی صلی الله علیه وسلم چې کله صفونه برابر کړو، د الله پیغمبر لګیا او د صحابو د صفونه درستولو سیده کولې. په دې دوران کې یو عجیبه غونډه واقعا رااله، یعنی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره غشه او سره
او په هغه غشي باندې د صحابه او د صفونه سیدا کول چې څوک به مخ کې یا به وروستو نبی په دې غشي باندې د سی وویل سیدا شه په دې صفونو کې د نبی صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی او دا غنوم دی سواد ابن غزیه دې په دې سب کې د څه ولاړو چې سینې را بار کړو و دې سب نه نبی صلی الله علیه وسلم غشی رواغستو د غشی په دی یخ بانی د سینه داسی والا او آواز و توکو ویل استوی یا سواد سواد اسی دو ادرگا پا دیمینز کچی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دل سم گزار ورکو او دادا سی دا شفقت گزارو نو دا یو دم آواز وکو ویل اوجعتنی یا رسول اللہ دا اللہ پیغمبر تا خوزو خوک لما تکلیب دراکو او بی و تویل چې او جاتنی تازه خوکل منو فا اقید لی مالا قصاص راکا مطلب ایداو چه مالا دا قصاص مقراکا ایزن نو پس خپل بدل والم صحابه حیران شو چه دلال سوئی و نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ دس عجیب بندو چه اغا پا دنیا کی دا چا حق پزان بانی ندی اپریخی که هر قسم حقو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مت فرمایل چې ٹھیک ده بس چې تا لازمہ گزار تکلیف در کو خوږی کلی بس تیار یم نو ته ویل ما تخپل گیډ خکارکا خېټه مبارک ما تخکارکا یز دن قصاص ولم ځکه نبی علیہ السلام غلب دې خېټه باندې گزار ور کړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وایي چې چونګې تا مال سټیم کې گزار را کوونه زما خېټه خکارېدله نو زما قصاص هم په دې طریقه باندې الګ نبی صلی اللہ علیہ وسلم و تخپل گیڑا مبارک اخکارا کڑا او دا چی سنگا دا اللہ دا پیغمبر پا گیڑا مبارک منستر گی ولگی دی نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخپل کو ورغاڑی وطا دا اخپل بدنی دا اللہ دا پیغمبر دا مبارک بدن سر ولگاو او ویل بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم و تویل چی ما حملک علا هادا یا سوا سواد دا کار دی ولی وکو اسنگ چل دی وکو ویل دو تا جواب کی ہوئی چی یا رسول اللہ قد حضر ما ترا دا اللہ پیغمبر منگ پا دسی حالت کی وچی تینی ایدقی دشمننا تا مخامخ ولاڑ لے او یا با گنٹا پس شہید کئے گا ما یا با دو گنٹے پس شہید کئے گا ما پتہ نہ لگی چی کلن زمد دنیا یعنی مرگ میں بیخی مخیطا دے فَأَرَدْتُ أَن يَكُونَ آخِرَ الْعَهْدِ بِكَ ایمس جلدی جلدکا نظم آخر نئے ارمان داو چی دنیا نا خو اسم زمو شہید کے گما خوچی زمان دا بدن خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بدن مبارک سر رو لگی کنا جدا ارمان خو می پورش نو اغا ارمان می اللہ پورکو نو پیغمبر علیہ السلام چی دا خبر واوری دا ولده دا پاری دا خیر دعا وکڑا چی دا اللہ دا پیغمبر سر دوم رمین دا ان دا خیر دعا وکڑا بیا چې کله صفونه برابر شو او په قران کې الله د مسلمانانو د صفونو صفت کړی دی چې ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص الله د هغه کسانو سره ډیره زیاته مینه کوي چې د الله په لار کې صفونه جنگي صفونه او داسې صفونه جوړ کړی دي كانهم بنيان مرصوص لکه اغه دیوالونه چې بغي باندې سکاړه ولې شوی سیسه پلای وې دیوال دسی دیوال په شان مضبوط ولاړ یو نیغ او د الله په لار کې جنگي مسلمانانو سبونه په دقه شانت راځي مضبوط چې دشمن به په یو صورت هم نشو ماته ولې دا چې کله په ولاړ او نبی صلی الله علیه وسلم به چې کلم په جنگ کې وونو د صحابو سکونه په خپل باندې سیدا کول د منځ سبونه بهم سیدا کول غواړي زموږ د پښتنو یو عجیب غوند عادت ده مونږ د جنازي سبونه ډیر زیات خسي دا کوو خیالمي ان سره ناره وي خلکو د سبونه سیدا الله مو بخا الله په ایمان خوشاله کې سبونه سیدا کوي ان سره ناره وي او چې لږ معمولی سوک اخو دی خو یا سب سیدا کړ فقار قروت لایي خو په جمعات کې منځ کې سوک یو ځای ولاړ یو سوک بل ځای ولاړ چاخ په مخ کې د چاخ پروستوي د دې ډو سوک لحاظ نه کوي حال دا دی
چې نبی صلی الله علیه وسلم به د مانځه د سپونو ډیر زیات خیال ساته، یعنی په خپل به سیده کول، او چې کله به مانځه ته ودرېده نو باقاعده به شاته وکتل، او یو یو کس ته به کتل چې څوک به مخکې وغته به لږ را روستو شه، چې څوک به روستو به لږ را مخکې شه، چې چا سینه به مارو ویل دا سینه دې لږ دن نه کا، او باقاعده مې د صحابو ډیوټۍ نه لګولې وي تاسو سپونه ګورئ، او د مانځنه د مخکې به دا الفاظ وي چې سو صفوف سپونه سیده کوي. په یو حدیث کې دا دی چې فرمایل به چې سو صفوف سپونه سیده کوي، واعتدلوا برابر ودرېږئ، وحاذوا بین المناکب د اوږې د یو بل سره برابر کوي، وسدوا الخلل په دې منځ کې چې کوم خالي ځایونه دي نو دا ډک کوي، هلته ودرېږئ، خالي ځایونه په منځ کې مه پرېږدئ. په یو حدیث کې دي چې داسې به فرمایل چې ولا تترکوا فروجات للشیطان، د شیطان دپاره خالي ځایونه په دې منځ کې مه پرېږدئ. او یو ځل خو ډېر سخت غوسه شو، یو کس یې ولیده چې هغه دا سینه داسې رابر کړې وه، څه پې کوک کړی وه، نو نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې لتسون صفوفکم او لیخالفن الله بین وجوهکم، یا خو به تاسې سپونه سیده کوئ، او که سپونه نه سیده کوئ نو الله به ستاسې د زړونو په منځ کې اختلاف راولي، بیتی باقی به هم الله په منځ کې پیدا کړي. مسلمانان چې تر څو په مانځه کې سپونه سیده کوي بیتی باقی به په منځ کې نه، او چې کله د سپونو د جوړولو او د سمولو او د سیده کولو اهتمام پرېښود بیتی باقی به پکې پیدا شي. زویم زمونږ په منځ کې چې دا کم اختلافات او بیتباقي دي، یو وجه دام کېدای شي، د سب د سیده کولو ډېره اسانه طریقه ده. ګوره ستانه چې کوم کس د امام طرف ته ولاړ دی که نه، لکه ته مثلا دی خو دلته امام ولاړ دی او ته هغه طرف ته، نو ستانه چې کوم کس د امام طرف ته ته به ده پسې راجوخ شه، ده پسې راجوخ شه، اوږه ورسره ولګوه، خپې ته نږدې کړه، او چې کوم دې طرف ته ولاړ دی د امام نه، نو دله په کار دی چې د دنه د امام طرف ته کوم کس ولاړ دی په هغه پسې ځان جوخ کړي. اوس به تا خپله جمهوري سر ته ورسوله، اوس تا نه چې دېخوا کوم کس دی هغه نه را نږدې کېږي، نو ده ګناه وکړه، خو تا خپله ذمه خلاصه کړه. وزیر وخت کې انسان کنفیوز شي که نه، چې لکه زه څه وکړم، دسه نږدې شم که دسه نږدې شم، نو ستا جمهوري دا ده چې تا نه کوم کس د ایمان طرف ته ولاړ دی ته په هغه پسې چوخ شو، د بل جمهوري دا نه چې تا پسې راجوخ شي، د بل جمهوري دا نه چې په ده پسې راجوخ شي، ایسته به سب برابر شي. او سب چې همیشه سیده کېږي نو د پوندو نه سیده کېږي، دا کومې لیکي چې که نه دا صفونه چې جوړ شوي، نو ته به پونده په دې دغه باندې ږدې، په دې کرخه باندې ږدې، په دې سب باندې، نو چې تام پونده کېښود او بلم کېښوده، دا خپې د چا اوږدي او د چا لنډي، نو د ګوتو نه سب نه سیده کېږي، سب چې همیشه سیده کېږي دا به د پوندو نه سیده کېږي. نو په خپله باندې یعنی چې هر څوک خپله ذمهواري سر ته ورسوي، بس سب د چا نه جوړیږي، خو زما استا به د بل نه جوړیږي که نه، نو چې زم سیده ودرېږم او بلم سیده ودرېږي او تم سیده ودرېږي، بس سب بهشته په خپله باندې سیده شي. لکه څنګه چې په جنازه کې اهتمام کوو، دغه شان اهتمام چې دی نو دا په مانځه کې هم پکار دی، دا په کسې ضمني خبره وه. نو نبی صلی الله علیه وسلم صفونه د صحابو برابر کړو بالکل سیده، او بیا یې صحابو ته یو څو خبرې وکړې. هغه څو خبرې دا وې چې یو خو تیرانداز مقرر کړو شاته، او هغه تیرانداز یو دستې ته ووایي چې تاسې به غشي نه ولئ تر څو پورې چې هغې گزار نه کړئ، تاسې به د غشي گزار نه کوئ، غشی به نه ولئ. یو دا خبره یاد ساتئ. دویمه خبره دا ده چې تاسې به توره نه وباسئ تر څو چې هغې ښه را نږدې شوي نه، د غشو گزار به نه کوئ تر څو چې هغې ښه را نږدې شوي نه، توره به نه وباسئ گزار به نه کوئ تر څو چې هغې ښه را نږدې شوي نه. دا هدایت یې ورته جاري کړو، او ورته ویوي چې اذا اکثبوکم، کله چې دی تاسې ته خره نږدې شي نو فرموهم، بیا به په غشو باندې ولئ، او واستبقوا نبلکم، ګوره ټول غشي به خلاصوئ مو، د ځان سره بس غشي پرېږدوئ چې د سختې په وخت کې هم په کار شي بیا، او ولا تسلوا السيوف، تورې به هم نه رابار کوئ حتی یغشوکم، تر دې چې دی په تاسې حمله اور شي او خطر نږدې شي نو بیا به تورې راوباسئ. او په دې کې غنس څو نو ته زروستو ویم بیا. نو چې کله صحابو ته دا هدایت جاری کړ، دغې نه پس نبی صلی الله علیه وسلم عریش ته لاړې، کم سفر چې جوړ شوی که نه، هغه سفر ته لاړې ننوتو، او ابو بکر رضی الله عنه سره
او سعد بن معاذ رضی الله عنه یو دسته تیار کړی و چې هغه ډېر تکړه صحابه و او هغې ته وی په خپلې مشري کوله او د هغه دستې سره د نبی صلی الله علیه وسلم د دې عریش نه ګیر چاپیر څوکۍ کوله چې موږ د پیغمبر علیه الصلاة وسلام حفاظت کو. مشرکانو څه کول؟ مشرکانو په دې ځای باندې هم د الله نه دعاګانې غوښتې وې ګورې، ځکه د مکې مشرکانو هم الله منو خو سره د شرکا. موږ الله منو خو بغیر د شرک، الحمدلله. د مکې مشرکانو هم الله منو خو سره د شریک یې منو. څه به وي؟ ولبیک اللهم لبیک، او لبیک لا شریک لک لبیک. خو بیا به پسې اضافه کوله چې الا شریکا تملکه وما ملک، الله ستاسو شریک نشته دی. ها څه شریکان او برخداران د سره شته دی چې تا ته کارونه سپارلي دي. نو یو لاتو، یو مناتو، یو عزا، یو هبلو، دا بوتان یې د ځان نه جوړ کړی وو او د هغې عبادت به کوو. دا به وي چې بس دې ته الله سه اختیارات ورکړي دي، پلانې کار کوي، دا پلانې کوي، دا پلانې کوي، دا پلانې کوي، کارونه به تقسیم کړي وو. نو مشرکانو کې ابو جهل جون کې مشر وو، نو ابو جهل دعا وکړه ویل الله په مونږ چې دا خپلولي چا ما ته کړې ده او نوی خبرې را وړې دي، نوی دین را وړې دی چې نه مونږ پېژنده او نه زمونږ پلارانو پېژنده، نوی نوی خبرې را وړې دي. نو الله دې هلاک او تباک په مونږ چې چام نوی دین را وړې او نوی خبرې کوي چې مونږ یې نه پېژنو، نه مونږ اورېدلي، نه زمونږ پلارانو اورېدلي، او زمونږ رشته کټ کړې ده، ځکه دا ټول خپل خلک وکړ. دا مهاجرین هم ټول دغه قریش وو، چا د یو خاندان سره تعلق و، چا د بل خاندان سره تعلق، او دا مشرکان چې راغلي وو دا هم ټول قریش وو اکثریت. ویل زمونږ دا رشته چې په مونږ کې چا هم ماته کړې ده او نوې خبرې را وړې دي چې نه مونږ پېژنو نه زمونږ پلارانو پېژندلې، الله ویل دې هلاک او تباک. او بیا وی چې اللهم اینا کان احب الیک و ارضا عندک، الله به مونږ دواړو فریقونو مونږ دواړو ډلو کې چې کومه ډله تا ته محبوب وي او ته ترې راضي او ته ترې خوشاله، نو فانصره اليوم، الله نن د اقا ډلې مدد او مرسته وکړه. یعنې دوم یو قسم له مسلمانانو ته دعا کوله. نو د دې ابو جهل په یو روایت کې دام راغلی دي چې ابو جهل داسې خیرې کړې وې چې اللهم ان کان هذا هو الحق فامطر علينا حجاره من السماء، الله کې دا پیغمبر په حق یې کړ، مونږ باندې کاڼي راوغوراو، اسمان نه باندې کاڼي راوغوراو، داسې ظالم سړی. نو الله په قرآن مجید کې د سورې انفال نه نولسم آیت دا د دې دعا په باره کې نازل کړی وو چې الله فرمایي ان تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، اے که تاسو د الله نه فتح غواړئ کنه نو فقد جاءكم الفتح، که د الله نه فیصله غواړئ د الله طرف نه فیصله راغله. تاسو ویل چې الله زمونږ او دوی په منځ کې حق فیصله وکړه، بس حق فیصله دا وه چې هغوی په حق وغیل الله غلبه ورکړه او تاسې په ناحق وی الله ووهلی په هغې باندې. نو ان تستفتحوا، که چېرې تاسې د الله نه فیصله غواړئ او فتح ته غواړئ نو فقط جاءکم الفتح، بې شکه راله تاسې ته فتح او فیصله. و ان تنتهوا فهو خیر لکم، او که تاسو د جنگ نه منع شئ، د پیغمبر د دې مخالفت نه منع شئ، نو په دې کې هم ګورې خیر دی، ګنې نور هم خرابېږئ. او ان تعودوا نعد، او کو تاسو بیا جنگ کوئ د مسلمانانو سره، الله وی نعد، زب بیا د مسلمانانو لفتح ورکوما او بیا به حق فیصله را لېږما، او نعد بیا به د مسلمانانو مدد او مرسته کوم. ولن تغني عنكم فئتكم شيئا، او کو تاسو ډیر هم پوجونه را جمع کوي او ډیر اسلحې هم را جمع کوي، ګورې سپېد دل نه درکې، ولو کثرت، اگر ډیر هم زیات، وان الله مع المؤمنین، او ګورې دا خبر یاد ساتئ چې الله د مسلمانانو ملګری دی، الله به د مسلمانانو مدد کوي که تاسو ډېر هم زیات شئ، عاقبت او انجام دا به د مسلمانانو ښیي. نو ابو جهل هم پکې دا خیرې کړې وې، ځان ته دعا کړې وه، مسلمانانو ته خیرې کړې وې، چې دا په حقیقت کې مسلمانانو ته دعا و ځان ته خیرې. جنگ بیا څنګه ونښته؟ ساعت الصفر چې ورته وایي کنه، د جنگ د اور څنګه بل شو؟ علماو د سیرت لیکلی دي چې بدی مشرکانو یو سړی
د اسود ابن عبد الاسد المخزومي په نوم باندې، اسود ابن عبد الاسد المخزومي. دا د یو متکبر سړی و او ډیر بد اخلاق سړی و، کنزل مار او پوجبه. نو دې وروته د مشرکانو دې سپونو نه او یو عجیب خبره وکړه، ول اعاهد الله، حضرت الله سره دا عهد کوم، یعنی قسم یې وکړ چې زه په الله باندې قسم کوم چې لا اشربن من حوزهم، چې دې مسلمانانو دا کم حوز قبضه کړی دی کنه، دا کم تالاب یې د اوبو قبضه کړی دی، د دې تالاب او حوز نه به زه خامخا وبس کوم، اول اول اهدمنه، او یا به دا تالاب او حوز خرابوم چې د اوبو مسلمانانو مونږ کی، اول اموتن دونه، او یا به زه په دې کې مرمه. یعنی مطلب یې دا و چې یا به دا وبس کوم که اوبه مې ونس کړې د مسلمانانو تم نه پرېږدم، دا حوض به تې وران کړم او د اوبو به تې کنده کړم، او یا دا چې مړ شم په دې کې، دا قسم یې وکړ. ورووتو نو دې د مسلمانانو طرف ته را روانو کله چې دې د حوض ته را ورسېد که نه، نو په دې منځ کې حمزه رضی الله عنه هغه ته راووت. حمزه تو اسد الله و اسد رسوله، د الله او د رسول زمری او ببر شیر. حمزه رضی الله عنه ته راووت او تورې پسې را بار کړ، وته مخامخ شو. هغه چې دی ولیده نو وم یېرېده، ځکه مسلمانانو له خو الله ډېر لوی رعب ورکړی و. او بیا حمزه رضی الله عنه له چې الله ورته د اسلام زمری وایي، خپل او د الله د پیغمبر زمری ورته وایي، نو لکه دا به څومره بهادر سړی و. نو حمزه رضی الله عنه د یو بل سره به جنګ شو. نو حمزه رضی الله عنه په ده باندې یو گزار وکړ، او د هغه گزار سره د خپه کټ شوه، خپه دې پرېوته. او څنګه چې د خپه کټ شو نو بس دې ایسته پرېوت، د اس نه پړ مخ پرېوته. نو اول خو یې کوشش وکړ چې د مشرکانو طرف ته وتښتي، خو تښتېدی خو نه شو، که خپه پسې نه وه. نو بیا واپس راتاو شو د مسلمانانو د حوض ته، دې چې په تولېدو باندې ځان راورساو، او هغه اوبو ته ځان وروارته و، لتی پکې ووالی ووالی او اوبې وله خرابې کړ. او حمزه رضی الله عنه له بیا راورسېده، او الته بیو گزار د تورې وکړو، او دا هغه گزار سره ایسته په اوبو کې دننه یخ کو مردار. دا داسې سړی و، دا اسود، چې دې کله د مسلمانانو په لاس باندې مړ شو کنه، بس د دینه پس بیا جنگ ګرم شو. بیا پخوا په دې جنګونو کې داسې عجیبه قانون و چې د دوه ډلې به د یو بل سره په دې میدان کې مخامخ شوې، نو د یوې ډلې نه به یو کس راووته، او دې ته به پراز وي پراز. نو هغه به آواز وکړو چې هل من مبارز، څوک شته چې زما سره مقابله وکړي؟ یعنې چې فوج کې به کوم پهلوان سړی و نو ابه راووته، ویل هل من مبارز، تورې به روویسته، ویل ما سره څوک مقابله کوي؟ د هغه بل سب نه به ورته سړی راووت. نو کله به دو کسانو یو بل سره مقابله وکړه، کله به ترې وکړه، کله به دو وکړه، کله به څلور وکړه، هغې نه پس به بیا جنګ ګرم شو. د مشرکانو د سپون نه درې کسان راووتل، یو عتبه و، دویم شیبه و، او دریم ولید و. عتبه، شیبه او ولید. دا عتبه او شیبه چې و دا دواړه وروڼه و، او دا ولید چې و کنه دا د عتبه زوی و، یعنی پلار او زوی و تره. دا درې کسان راووتل، د یو کور کسان. او کله چې د سپون نه ځای را جدا شو، نو آواز یې وکړ، ویل هل من مبارز، څوک مقابلې والا شته؟ نو نبی صلی الله علیه وسلم د سفونو نه، د صحابو د سفون نه، ورته درې کسان راووتل، او دا درې واړه انصار صحابه و، یعنی د مدینه اوسیدونکي و. یو عوف رضی الله عنه، عوف ابن الحارث، او دویم جون هغه معوذ ابن الحارث، و دا دواړه وروڼه و، د حارث بچی و. او دریم جون هغه عبد الله ابن رواحه رضی الله عنه، خو درې واړه چونکې د مدینه اوسیدونکي و، او هر یو انصاری صحابي و. نو چې کله دوی سره مخامخ شو، نو دوی ورته وویل من انتم، ویل تاسې څوک یئ؟ نو دوی ورته وویل چې رحتم من الانصار، موږ خو څو کسان د انصارو سم تعلق دی، د مدني اوسیدونکي. نو دوی ورته په جواب کې وویل چې اکفاء کرام، تاسو خو ډېر عزتمن هم زوري وئ، یعنی په کار خدا و چې موږ ستاسو سره جنګ کړی وی. خو ویل بی ورته آواز وکړ چې ما لنا بکم حاجه، زموږ ستاسو څه کار نشته، و انما نورید بنی عمنا، زموږ کار د خپلو د ترونو د زامنو سره دی،
منګ اصل کې دیو پسې راغلی په کار دا نه چې دیو نو څوک راوځي. او بیا په کې یو کس आवाज وکړ چې یا محمد، پیغمبر علیه السلام دی आवाज وکړ چې یا محمد، اے محمد اخرج الینا اکفاءنا من قومنا، منګ ته د خپل قوم نس امزولی روما چې منګ د غی سره مقابله وکړو. نبی صلی الله علیه وسلم وعبیده ابن الحارث ته आवाज وکړو، والقم يا عبيده. عبيده ابن الحارث ده پیغمبر علیہ السلام ده ترجویو او دویمی اوازو کو القم يا حمزه، حمزه رضی الله عنه ده اوازو کو التپاس ده پیغمبر علیہ السلام ترو. او دریمی اوازو کو القم يا علي، علي رضی الله عنه ده التمپاس ده نبی علیہ السلام ده ترجویو. دوی ده ترجامو نو یوی ترو نو دی ته تاسو دریو وړ مقابله ته وزي. دا دریو نه جکل ده سلانو دی میدان تر ووتل نو هغه دیو ته موازو کو، من انتم، ول تاسو څوک یې؟ نو دیو ته خپل تعارف وکړو چې زه فلانه یم او زه فلانه یم او زه فلانه یم. نو هغه ته په جواب کې اقا خبره وکړه چې انتم اکفاء کرام، تاسو خو ډېر عزت من امزولی او مت مقابل یې، ښه مقابله به وشي. نو عبیده ابن الحارث چې وکنه رضی الله عنه، دی عمر رشیده صحابي و، یعنی د عمر نه مشهور بدن نم کمزور یو. نو د عتبه سره په مقابله کې شو، د دود عتبه مقابله را لدی یو بل سره. او حمزه رضی الله عنه چې نو هغه شبه د یو بل سره مقابله کې شو، او علي رضی الله عنه ولید چې دوی دواړه د یو بل سره مقابله کې شو. نو علي رضی الله عنه هم د مټو نه مضبوط و، او حمزه رضی الله عنه هم مضبوط و، څنګه مقابله شروع شو د دوه خو اجتماع ول سره کې سم لاول دواړه مړه. علی رضی الله عنه ولید سر نه ایست ختم، او حمزه رضی الله عنه چونو اغا د غسر په مقابله کې د شیبه سره د غره نشتوی او سر یې کټ کړ. خدا دغه چېو دا عبیده ابن الحارث رضی الله عنه عتبا دی دوانه دی یو بل سره په جنگ باندې د چونګر بدن نه کمزور او عمر یې ډیرو، نو دوانه په یو بل گزارو نه وکړو، نو دم اغه و او غم دی و، اغم زخمی شو دیم زخمی شو. بلکې دا عبیده ابن الحارث رضی الله عنه مبارک راضی چې د خپل کټ شو زخم بدن باندې ولګید، خپل ډیر زیات زخمی شو او کټ شو. خو هغه دیل په خپل منځ کې لګي یو په یو بل گزارونه کول چې حمزه رضی الله عنه او علی رضی الله عنه دوانه راورسید، هغه د خپل مدي مقابل نه فارغ شوی او دوانو به گزار وکړو عتبه میشته په غزه کې مړ داغه کار هم تمام. او بیا داغه نه پس دا عبیده ابن الحارث رضی الله عنه چې وو، نو دا دی دوانو د شپږې کې را پورته کړ او د مسلمانانو سپونو لري راوړو. او بیا چې مسلمانانو لکه الله فتح ورکړه او مدینه ته واپس کېدل، نو بلاره کې سفرانو میو مقام راځي، نو په اقا ځای کې دی سلور یا پنځه ورځې ژوندی وو، داغه نه پس بیا په لاره باندې شهید شو او مسلمانانو د ځان څخه ویړو هلته دفن کړ. او علي رضي الله عنه بقسم كو قسم چې ان هذه الايه، ان هذه الايه نزلت فيهم والويل بجد سوره الحج ده نو لسم ايات زمون مبارك نازل شوه چې الله فرمایي شي هذان خصمان اختصموا في ربهم، هذان د دو کسان دي او د دو جګړه کوونکي دي، اختصموا في ربهم چې خپل رب مبارک جګړه ده. یعنی زمون دوه زه د خپل مد مقابل سره وما، او حمزه رضی الله عنه د خپل مد مقابل سره، او عبیده چې رضی الله عنه د خپل مد مقابل سره، او د اسلام او د کفر اولنې جنگ تاریخی جنگ وو. ول ویل به زمای د الله په ذات قسم چې دا آیت زمون په باره کې نازل شوی او چې الله فرمایي جهادانې دا دوه کسان دي او خصمانې جګړه کوونکي دي، فی ربهم د خپل رب په باره کې چې یو په حق دی او بل په ناحق باندې. د دې ځنا مشرکانو ته پته ولګیدا چې زمونږ هډور لوی لوی کسان مړ شو. د عتبه او شیبو د ولید د مرګ د شو کنه چې دیو په دې مشرکانو کې رعب خور او زړونه د یری نډک شو چې زمونږ لوی لوی پهلوانان یې رسم لول، نډر زیات غصه شو. او بیا د هغې نه پس مسلمانانو کې الله د فتح او د نصرت د ثبات
او د مضبوطوالي هواګانی الله په مسلمانانو باندې راوست. ځکه چې درې کسان یې مردار کړ، بلکې څلور یې مردار کړ. او داسې عام خلک هم نو، عتبه هم ځان ته سوې، شیبه هم ځان ته سوې، ولید هم ځان ته سوې. نو د مسلمانانو دپاره دا یو زیری و، او د مشرکانو دپاره دا یو ډېر لوی غم و، یو روح په هغې کې خور شو. نبی صلی الله علیه وسلم دا میدان ګرم دی، بس جنگ ورو ورو ګرمېږي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دې موقع باندې د الله نه ډېرې زیاتې دعاګانې غوښتلې وې. په حدیث کې دا راغلی دي چې نبی صلی الله علیه وسلم د خپل عریش ته راواپس شو دې سفر ته، او دا دعاګانې کولې چې اللهم اے زما الله او اے زما ربا، انجز لی ما وعدتنی، الله تا چې زما سره کوم وعده کړې وه هغه وعده را سره پوره کا. الله زه د هغه وعدې په انتظار یم چې تا را سره وعده کړې وه چې زه به دې مدد کوم، زه به دې نصرت کوم، زه به ملائک را لېږم. اللهم انجز لی ما وعدتنی، الله زما سره هغه وعده پوره کا کوم وعده چې زما سره کړې وه. اللهم انی انشدک عهدک ووعدک، الله تا چې ما سره کوم وعده کړې وه نو الله زه هغه وعده در یادوم چې الله زما هغه وعده پوره کا، کومې فتح او نصرت وعده چې در سره کړې وه. او په یو حدیث کې دا دی چې نبی علیه الصلاة والسلام دا الفاظ فرمایل چې اللهم ان تهلک هذه العصابة، الله دا یو موټی خلق دی چې ستا بندگی کوي او ستا سره شرک نه کوي. الله که دا یو موټی خلق او دا جماعت نن په دې میدان کې ووجلې شي او شهیدان شي، نو لا تعبد، الله ستا د عبادت څوک به پاتې نه شي چې بیا د دې نه پس تاسوک عبادت وکړي. اللهم ان شئت لم تعبد بعد اليوم ابدا، الله که دا خلق دې پرېښودل نو دا ستا بندگان دي او ستا عبادت کوي، خو که دا خلق په دې میدان کې ووجلی شو نو الله د ځمکې په سر باندې به ستا د عبادت دپاره څوک پاتې نه شو. او بیا حدیث کې دا راغلی دي چې نبی علیه السلام دومره وژړل دومره چې په دې ملا مبارکه باندې یو څادر پروت و، هغه هم په ځمکه باندې پرېوت. ابوبکر رضی الله عنه له د شاده طرف نه راغی او نبی علیه الصلاة والسلام له په اوږو باندې څادر کېښود، او دا یې ورته وفرمایل چې حسبک یا رسول الله، الححت علی ربک. د الله پیغمبر دا دعا دې پوره ده، تا په دعا کې دومره مبالغه وکړه او دومره اصرار دې وکړو، دومره بار بار دې الله نه وغوښتله چې الله به ضرور قبلې، ځکه الله ستا دعا نه رد کوي، الله به ضرور مدد رالیږي. بیا د دې نه پس حدیث کې دا راغلی دي چې الله ملائکو ته وحی وکړه چې انی معکم، اے زما ملائکو زه ستاسو سره یم. فثبتوا الذین آمنوا سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، تاسو لاړ شئ او ثبتوا الذين امنوا مسلمانان مضبوط کئ، او زمس کارو کما سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب، زبد کافرانو په زړونو کې رعب واچو، ما يرب په زړونو کې واچو، و به يرو مد مسلمانانو، مسلمانانو يرب په زړونو کې واچو. دا سوره انفال آیتونه دي. الله وی سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب، زرد چې وابه چوم او وب غرزوم، فی قلوب الذین پسلونو دا کسانو کې کفرو چې کفر کړی دی، الرعب یرا، او د مسلمانانو پریشر رعب او دبدبا. دا کافران چې مسلمانانو ته دشتګرد وای کړه، دا ګورې د مسلمانانو د پر خشی پت دی، بد نه دی ښا، مسلمان به یې دشتګرد. یعنی مسلمان خو هغه ته وایي چې کافر ته ویریږي، چې کافر دی نه یریږي نو دا څه مسلمان دی؟ ده خو ښځه کې خو فرق نشته. بیا مسلمان خو هغه دی، یو مفسر دی غلي کلی دی وایي د کافر باندې رعب اچول او اغیرول دا داسې صفت دی چې الله د ځان دپاره خوښ کړی دی. الله څه فرمایي؟ سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب، زه به د کافرانو په زړونو کې رعب او یره واچوم. نو مسلمان خو هغه دی چې کافر ته یریږي، ګورې چې ته نه یریږي نو ګورې د ده ایمان کامل نه دی. اصل مسلمان هغه دی چې کافر ته ویرید. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته الله وحی راولېږله چې انی ممدکم بالف من الملائکة مردفین، زه به ستاسې مدد کوم په زرو ملائکو باندې. مردفینه چې یو بل پسې به را روانې،
جنگ لبر ازی او بده جنگ کې بشریکی د زرو ملائک وحی الله را ولې غل پیغمبر علیه الصلاه و علیه او تسلی و مسلمانانو د پاره نو پیغمبر علیه السلام ډیر زیات خوشاله ش او بیا په نبی علیه الصلاه و سلام باندې ابو بکر رضی الله عنه پیغمبر باندې د خوب غوټه رااله او وکړه چې د خوب غوټه ختم شو کنه ول نبی صلی الله علیه و سلم سر مبارک را پورته کړ او ما ته و فرمایل چې ابشر یا ابا بکر ابو بکر زیر قبول کا زیر دے زیر هذا جبريل على ثناياه نقع دا دے جبريل راغه او پدی غخونو بنی دړه پراته یعنی اوګه سفر کړه راغه او د جنگ په نیت باندې راغه او ابن اسحاق رحمه الله چې کوم روایت نقل کړي دی وای نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ابشر یا ابا بکر ابو بکر زیر دے زیر راغه اتاک نصر الله د الله مدد راغه هذا جبريل اخذ بعنان فرسه يقوده دا د جبريل را روان دي چې د خپل اس واغي بلاش کې نیولې دي او د جنگ په نیت باندې راغه او علا ثناياه النقع او په دې غخونو باندې ټوله پراته ده دومره اوږد سفر یې کړی دی د دړو چې غخونو ته ورسیږي نو دې مطلب دا دی چې ډېر اوږد سفر کړی نو زیر او بشارت یې ورکړه مسلمانانو ته او بیا نبی صلی الله علیه وسلم دغه سفر نه راووته او زغره واجه ولا بخبل باندې او میدان تروت او دیو بهترین جنگجو پشان دی په دې میدان کې ټوپونه وال د دې زغره سره او دا آیت تلاوت کوو چې سيهزم الجمع ويولون الدبر دا څومره لخرې چې راغلي دي دا به شکست خوري او خامخا به شکست خوري او ويولون الدبر دا به مسلمانانو تخپل شاګان راګرځي او تختی به د میدان به پریدي او بیا نبی صلی الله علیه وسلم چې کله وکتل چې باندې صحابه په دې جنگ کې شهیدان شو د الله پیغمبر شګر واغست او هغه شګی د کافرانو دې طرف ته ورویشتل داسې ورویشیندلې او د الفاظ یو فرمایل چې شاهد الوجوه الله دې د کافرانو د مخونه بدرنګ او د الله دې قدرت ته ګوره اجازه د پیغمبر علیه الصلاه والسلام معجزه وا چې الله د مشرکانو سترګو ته او دغې دی خلو دی سرونو ته دا شګه ور ورسولې هر کافر او د هر مشرک دی خلې ته او دی سترګو ته او دی سرونو ته نو چا سرونو شګه څنډلې چا سترګو کې لاس وال چا لانی توګلې په خپل ځان باندې شو او مسلمانانو به شروع وکړه او وی وهل سب او د دقه قبضې او مټي په باره کې الله د آیت نازل کړې دی چې وما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمى وما رمیت تا د کافرانو سترګو خلو سرونو ته دا شګې نه وي ورسولې از رمی ته کله چې تا دا شګې وویشتلې ولکن الله رما دا او ته الله ور ورسولې دا د نبی صلی الله علیه وسلم معجزه وه چې هغه شګې صرف داسې وویشتلې او الله دې ټولو کافرانو ته ور ورسولې بیا کافرانو خو حمله وکړه او چې څنګه هغوی رانږدې شو کنه مسلمانانو چې نبی صلی الله علیه و سلم کوم د تیراندازو دستو یونټ شاته ودرولې نو غیبه به د غشو باران وکړو چې کوم مخک راغلی و به غون پرې وته و به لګیدل بیا به نور رال غیبه د غشو باران وکړو نو غیبه پرې وته بیا به نور رال نو غیبه د غشو باران وکړو نو به پرې وته او بیا چې کوم مخک راغلی و د غیر مسلمانانو په تور روي سره یو جنگ شروع شو نو د هغې طرف نه خو حمله وشوه هغه حمله په دې طریقه باندې مسلمانانو پسپا کړه او هغې خستړې کړه ډېرې ته مړم کړو ډېرې ته زخمیان هم کړو او چې کوم جنګیانو نو هغې خستړې کړه په دې طریقه باندې او بیا د هغې نه پس مسلمانانو حمله شروع کړه نو نبی علیه الصلاه والسلام چې د صحابو له دت کوم ترتیب جوړ کړی و په دې کې غرض هم دا و چې مسلمانانو په خپلو ځایونو باندې ولاړ وي او هغوی به په دې طریقه باندې خستړې شي نو بیا چې مسلمانانو کافر دی عمر سره د تورو په جنگ باندې مخامخ شي نو دوی به دمی او هغوی به ستړي په دې طریقه باندې به الله مسلمانانو له فتح ورکړي نو نبی صلی الله علیه وسلم بیا چې کله هغوی ډېر زیات رانږدې شو مسلمانانو یو بل سره لاس واچول مشتو ګرېوان شو نو په دې منځ کې نبی صلی الله علیه وسلم بیا صحابو ته تقریر شروع کړو ولشدو په دې کافرانو باندې یو مضبوطه حمله وکړي اوس په تاسو ورشه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو له جنگ ترغیب ورک او دا الفاظ وی چې ولذي نفس محمد بيده باغزاد مې قسم نفس محمد بيده چې صاد محمد صلی الله علیه وسلم دا غ په لاس او په قبضه کې دا
لا يقاتلهم اليوم رجل فيقتل صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر. نن چې څوک هم د کافرانو سره جنگ وکي په دې میدان کې صابرا د صبر کوونکی او محتسبا د الله نه د اجر او د ثواب امیدي او مقبلا غیر مدبر د کافر سره جنگ کوي د جنگ نه تښتېدونکی نه وي. الا ادخله الله الجنه مگر الله به ضرور جنت ته داخلي. په دې میدان کې چې چام نن د کافرو خلاف جنگ وکړو او صبر یو کو په دې تکلیف باندې او د دې جنگ اجر او ثواب د الله نه غوښته چې الله تب مال اجر راکې او د کافر نه تښتېدونکی نه بلکې په کافر حمله کوونکی او الا ادخله الله الجنه الله به ضرور جنت ته داخله. او به دا الفاظ وی چې قومو الى جنته عرضها السماوات والارض ولازم عمل ګرو پاسي دا هغه جنت د حاصلولو لپاره چې دا غي پلنواله د اسمانونو د زمکه نم ډیر دی دا هغه جنت د حصول لپاره و جنگي گئی پاسي. دا الله پیغمبر چې کړه دا ترغیب ورک کړه نو صحابه د جنت ته پسخه ده چې جنت ته موږ کله ورسو. نو یو صحابي دی دا غنوم دی عمر ابن الحمام رحمه الله او رضی الله عنه ول دوبل چې بخن وا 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 پیغمبر علیه الصلاه والسلام دې ته پوسو کو چې ما يحملك على قولك بخن دا ته وا وا ولې دا خبر دی ولې وکړه. بلغوت ول چې يا رسول الله والله دا خبر مې صرف د دې لپاره وکړه الا رجاء ان اكون من اهلها په دې امید مې وکړه چې کېدای شي الله ما د دقه جنت ولو نه وګرځي دا جنت الله ما لراکي اوس په دې مې وا وا وکړل. والنبي صلى الله عليه وسلم بیا هغه ته خوشخبری واوروله چې فإنك من أهلها چې ته دې جنت دومره شوقي او دومره ارمان یې کې نو تم د دقه جنت ولو نه الله به درته ضرور جنت درکړي. ویل به اوس کجوري وسره وي غیر واغستې ویل هغه کجوري خوړلې ویل به وي چې دا کجوري زه خلاصوم نو انها لحیات طویله دا خو ډېر ټیم دی د جنت کجوري ولې نه خورم. بس کجوري مې صحابي ته وغورځولې ویل دا ته وخورم زه لاړم او تورې رویستله او د تیږې د داسې وغورځاو او د جنګ ته ورننووت او فقاتل حتی قتل او وجنګېد تر دې چې شهید شو. د دې وجنه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الجهاد مختصر طریق الی الجنه دا جهاد د ټولو نه مختصره لار د جنت ته بس چې ووجلې شوې بس ډایرک جنت ته ډایرک بدل الله جنت تر کوي. ویل دې صحابي وی چې دا کجوري خورما دو درې کجوري به وي نو انها لحیات طویله په دې خو ډېر ټیم لګي چې دا خورما جنت کجوري ولې نه خورم. بس تورې روانسته جنګ یې وکړو ایسته شهید شو او نبی صلی الله علیه وسلم کې وحي وکړه چې الله ولې جنت ورک. بل یو صحابي دی ګوره د صحابو داسې عجیب یقین وکړه داسې عجیب چې د علي رضی الله عنه مبارک راځي وي هغه به فرمایل چې لو کشف لي الغطاء ما ازددت یقینا که الله دا پرده لري کې او زه الله به د خپلو سترګو وینم که نه زما داسې مضبوط یقین دی داسې مضبوط یقینه چې زما په یقین کې به ته نور زیادت رانه شي پر یعنی مطلب یې دا چې زما اوس څنګه یقین دی نو که دا پرده د من نه لري شي او زه الله به د خپلو سترګو وینم نو زما په دې یقین کې به ته زیادت نور رانه شي پر اوس چې څومره دی هم دومره به داسې خلک داسې مضبوط او محکم یقین و د صحابو چې بس مرګ او ډایرک جنت مونږو شاته زور کو مونږو ما پټکا او زه پکې نه یم او دې جنګ کې به ولګم او زخمی به شم او مړ به شم خره ته په دې د دین کار دی که په دې لاره کې زه وجلی شم نو زه به شهید یم ما نه به الله جنت راکړي ما نه به الله راضي خو بیا هم شاته شاته کی بوجدلی ده کنه. بل یو صحابي دی عوف ابن الحارث ابن عفراء د نبی صلی الله علیه و سلم دوی ولی رسول الله ما یشحق الرب من عبده د بنده کوم د شکارنامه چې دی وکي او الله وته وخاندي د بنده کوم د شکارنامه چې دی وکي او د رب ته وخاندي خوشاله شي. وی نبی صلی الله علیه و سلم ته فرمایل چې غمسه یده فی العدو حاسرا چې دا خپل لاس په دشمن کې وردننه کی یعنی دشمن دې سپونو ته دا تور ورده نه کی او د دشمنانو وي او حاصرن دې خالی لاش با
مطلب دا دی چې بدن باندې زغره نشته دی، ډال سره نشته دی، او دا قصې لګیا دی جنگ کوي. داسې انسان ته خپل رب خان دی، خان دی وته چې وګوره زما دی بنده ته کړ په ما یې دومره مضبوط یقین دی چې پلانچ کې ورسره ډال نشته دی، زغره نشته دی، او دا دی یوه توره ورسره ده لګیا دی جنګیږي. وګورئ ټول ملګري دي تللي دي او دی یوازې لګیا دی جنګیږي. الله داسې بنده ته خان دی او خوشحاله دی کما یلیق بشأنه. ویل فنزع درعا كانت عليه، دی وزغره چولی و هغه هم زر زر وویستله ویستې وغورځوله. او ثم اخذ سیفه فقاتل القوم حتى قتل، بیا یې توره راویسته او دې صفونو ته ورننوتو وجنګېده وجنګېده تر دې چې ته شهید شو. داسې خلک داسې قربانیان یې ورکړې. او نبی صلی الله علیه وسلم چې کله په مشرکانو باندې صحابو ته امر وکړو او صحابو تقسې وجنګېدل چې د ځان پروا یې نه ده کړې، بچي وته نه دي یاد شوي، ښځه وته نه ده یاده شوي، خپل مال او کټیو پټیو ته نه دي یاد شوي، صرف جنت وته مخې ته د الله رضا او په جنت یې نظر. او په داسې جان نثارۍ سره وجنګېده نو کافرانو ته ډېر لوی نقصان ورساو. دا صفونه یې ولی بالکل ګډ وډ کړ او دا سرونه یې ته کټ کړ، لاسونو خپې ته کټ کړي. په داسې انداز باندې د مشرکانو سره مسلمانان وجنګېدل. په یو روایت کې دام راغلی دی چې دا داسې عجیب جنگ و کنه چې ملائک پکې شریکې شوي دي، فرشتې رالې او باقاعده په دې جنگ کې شریکې شوې. 1000 ملائک د بدر په جنگ کې شریک شوي د مسلمانانو د فتح او د نصرت لپاره. اوس داسې به دام وایي کنه چې په یو فرشته باندې هم کار کېده نو زر فرشتې سره رالېږي. دا زر پرشتې دې د پر را لېږلې وي چې یو خو ګوره علماو لیکلي دي وایي فرشتې الله ډېر لوی طاقت ورکړی دی، خو چې دا کله دنیا ته راکوشي دا دنیا ګورې دارالاسباب دی. چې کله د یو انسان خلاف جنگ کوي نو د طاقت هم دومره وي لکه څومره چې د یو انسان طاقت وي، د دې نه سوا نه وي. نو ځکه الله زر پرشتې راولي. دویم دا دی چې که یوه پرشتې رالېږلې وي نو کېدای شي مسلمانانو په زړه کې دا وي چې کافران خو زر کسان دي، یوه پرشته به زموږ څه مدد وکړي. دا زر پرشتې دې د پاره راولې ګلې چې بدې د مسلمانانو زړونه ټکور شي چې که هغوی زر دي نو زر خو زموږ سه یوازې ملائک دي او دا موږ پرې ورته پاسه سرباره یو دا 313 کسان، زر خو زموږ سره صرف ملائک دي. او دا د مسلمانانو د اطمینان د پر الله زر پرشتې رالېږلې وي. ګنې د جبرئیل علیه السلام یوه سفیړه موله کافي وه، هېڅ سب هم نه وي، هر سب به دې بل طرف کړی وي. او دا د مسلمانانو د اطمینان د پر الله زر ملائک رالېږلي وو. په یو روایت ابن سعد رحمه الله نقل کړی دی د عکرمه نه، هغه وایي کان یومئذ یندر رأس الرجل لا یدری من ضربه. وایي موږ به دغه ورځ باندې صحابه وو، یو سړی به زما مخې ته روان و، یو دم به د سر هلته ودانګل، پته نه چې چا پې ګزارو، سړی به م نه لیده چې چا ووه، خو سر به ته هلته پرېوت، موږ به ولیده. او وتندر ید الرجل لا يدري من ضربها، یو سړی نه بل لاس هلته پرېوتو خو موږ به څوک نه لیده چې چا وله دا لاس ووه په توره باندې. او عبدالله بن عباس رضی الله عنه وایي وایي بینما رجل من المسلمین یشتد فی اثر رجل من المشرکین امامه، وایي په مسلمانانو کې یو سړی و هغه د مشرکانو په یو کس پسې داسې ورمنډې والی په دې جنګ کې ورپسې شوی و، کوشش یې دا و چې راوینیسي او مړې کړي. نو اذ سمع ضربة صوت، وایي د کوړې یو آواز یې واورېده، د کوړې آواز، او بیا وصوت الفارس، او بیا د یو ګوړسوار آواز واورېده او وویل چې اقدم حیزوم، حیزومه را مخکې شه، حیزومه را مخکې شه. وایي دا صحابي وایي چې ما یو ما کوم مشرک پسې چې زه ورپسې وم په دې جنګ کې نو هغه مشرک مې ولیده چې هغه را پرېوتو خر مستلقیا را پرېوتو. نو چې ورته ومې کتل نو قد حتم انفه وشق وجهه، دا پوزه یې شلېدلې وه، دا مخ یې هم ځای په ځای شلېدلې وه، کسر به دې صوت لکه چا چې دا مخ په کوړو باندې والی، دا مخ یې ټول کیری بیری شوی و، سیری شوی و. نو دا صحابي وایي راغی د انصاري صحابي او نبی علیه الصلوۃ والسلام ته دا قصه وکړه چې د الله پیغمبر ما یو مشرک په مخه کړی و او یو دن داسې یو آواز مې واورېد چې اقدم حیزوم، او بیا مې چې وکتل نو بس سړی کوز پروت و، پوزه یې هم شلېدلې وه، مخ یې هم شلېدلی و، په وینو باندې سور و.
والنبي صلى الله عليه وسلم فرما چې صدقتا ذلك من مدد السماء الثالثه رشتہ دی وی دا دریم اسمان د ملائکو نه او فرشته د غینوم حیزوم دی دا مسلمانانو د مدد لپاره راغله. ابو داود المازینی دی وی و انی لاتبع رجلا من المشرکین لاضربه و یزید مشرکانو به وکس په سر روانو په مخ کړه مې په دې جنگ کې اذ وقع راسه قبل ان يصل الیه سیف و زما تر لا ور رسیدل نه و چې سر یې کوس پروت بل چا ته سر و و فعرفت انه قد قتله غیر و زه پوه شوم چې دا پرشتي و ولا سر پاسات پوه شوم زکه موږ ته پیغمبر علیه السلام ویلو چې الله مدد له ملائک را ولېګل و یا سر ته زمانه مخ کې لری شو ول ما وجه پرشتي ته سر و بل یو صحابی راغه او ته په عباس او د بدن نو ډیر زیات کمزور یې مودا صحابی عباس رضی الله عنه هم د جنگ لره غلې وکړه د مشرکانو په سب کې راغلې و د مسلمان نو هغه انصاری صحابی چې نو هغه په عباس باندې حمله وکړو نشته ونیو او نبی علیہ السلام اوس کلک کلک یې وتړو نبی علیہ السلام لې راوړو ویل د نبی علیہ السلام ته ویچ یا رسول الله دا سړی عباس ما ونیو یعنی ما گرفتار کو ومې تړو را مې وست ویل عباس رضی الله عنه ته وی چې ان هاذا والله ما اثرني زما دې په الله قسمی زه دومره کمزور یم نه مچ دې به ما ونی سی وبه مې تړي زه د نیم نیولې لقد اثرني رجل اجلخ زه یو بل سړی ونی ولما چې دا په سر باندې یختنو او من احسن الناس وجها او ډیر خسته مخې خسته سړی وو او علی فرس ابلق ببرق ببرق اسبن ناس یو ناشنا سړی وو زه دې خلکو ته ګورم نو په دې خلکو کې ماته په نظر باندې نه راځي خو داسې یو سړی ځینې ولې وما چې د هغه په سر باندې یختنو خسته شکل یو ببرق اسبن ناس هغه ونیولم د زه نیم نیولې دې خوښې وو چې زه ونیولم نو هغه سړی بیا ووي چې انا اثر ته ویار الله پیغمبر ما نیولې دی ما راوستو وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وفرمایل چې اسکت فقد ايدك الله بملك كريم چپشا الله ستا په عزت منم فرشته منی الله ستا مدد کړي فرشته دې سره کې مدد کړي غره دا عباس دونه کمزور نه دي چې ته به ونی سي او ته به وتړي خو فرشته دې سره کې مرسته او تعاون کړي علی رضی الله عنه وي و پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ماته د بدر په دې جنگ کې وي ماته مو ابو بکر ته مو وي جمع احدكما جبريل پتاسی کی دیو تن سر جبریل ولاړ لے ومع الاخر میکائیل او دی بل سر میکائیل علیہ السلام ولاړ لے او اسرافیل ملک عظیم یشهد القتال او اسرافیل علیہ السلام راغله دے وغه دی جنگ تماشې ته ولاړ لے تماشې کوي نو ته یو عجیب جنگ فرشتي مدد لراله ته فرشتي الله وسم را لګي غوره د الله د لخرې ځکه مې شوی نه دی نه د الله په طاقت کې څه کمې راغله دے او چې کمزوري ده نو په منګ کې ده او علامه اقبال چې ویلي دي کنه چې فضا بدر پیدا کر فرشتے تیرے نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی اغه بدر فضا پیدا کول په کار دي وسم الله ملائک را لګي د مسلمانانو د مدد ته پاره په دې افغانستان کې چې روسانو خلاف مسلمانانو کم جنگ کړو کنه نو باقي کې د فلسطینی عالمو د عبد الله عزام په نوم باندې عزام او هغه په پاکستان کې شهید شو زمونږ دی حکومت شهید کړو د بنظیر دور شاید نو هغه شهید عبدالعظام جو ډېر لوی عالم او خپل فلسطینی او نو هغه یو کتاب لیکلی دی آیات الرحمن فی جهاد الافغان د افغانستان په جهاد کې د الله د قدرت او د مدد نښې نو هغه داسې واقعات لیکلي دي چې تاسو به حیران شو هغه ما په دې خپلو سترګو د الله مدد لیدلی دی او فرشتې مې لیدلې دي چې الله مدد لره لیږلي او به چې په افغانستان کې مسلمانانو د امریکای خلاف کوم جنگ وکړ په دې چې دغه کم خلک په میدان کې پاتې شوی دی وغې کوم واقعات بنائ ته به حیران شي اوس د فلسطین کې چې کوم جنگ روان دی د حماس ما نه پرون چا ته پوس وکړو ابل پرو ویل چې په دې اوس زمانه کې حسینیان څوک دي او یزیدیان څوک دي ما ورته ویل مال حسینیان هغه د فلسطین مسلمانانو او د حماس مجاهدین دي او یزیدیان دا نور ټول مسلمانان دي دا نور ټول د یزید په نقشه قدم روان دي ته شه تماشا کوي هغه کوپی والا دي هغه د کوفې د خلکو مثال یې تماشګر دي بس صرف تماشا کوي
مسلمانانو د غوخو تماشا کوي، د هغې د وینو تماشا کوي، د هغې د جنازو تماشا کوي، د غورانو کنډرو کورونو تماشې ته ناستي، نو هیڅ هم نه کوي. او صحیح حسینیان چې د حسین رضی الله عنه په منهج باندې روان دي او د هغه لارې را ټینګه کړې ده، هغه د فلسطین مسلمانان دي، هغه د حماس مجاهدین دي. او د حماس د مجاهدینو د انټرویو نه چې واورې که نه نو حیران به شي. هغه وایي یو مجاهد دی، هغه وایي زه د سرنګ نه راووتم، ځکه هغوی په سرنګانو کې دننه دي، وایي په دې نیت راووتم چې دننه د یهودیانو ټینک بار ولاړو په هغې باندې مې ډز کوو. او وایي زما نه مخکې ما سه داسې څه شی محسوس کړو چې زما خواته یو جسم دی هغه اوړي را وړي، او ما بهله ډز نه وکړی چې هغه ټینک هلته درز وکړو ولګېد او ټینک والوت ختم شي. یعنی وزم د حماس مجاهدین دا وایي چې موږ په دې خپلو غوږونو د ملایکو خبرې اورېدلې دي، په دې خپلو سترګو ملایک لیدلې دي چې په دې جنگ کې د مسلمانانو مدد کوي، او دا د الله د مدد نه بغیر نه کیږي. ګورئ ما تاسو ته ویلي چې دنیا ټوله لوی طاقتونه، اسرائیل، امریکا، برتانیا، جرمني، فرانس، دا داسې طاقتونه دي چې ټول دنیا یې داسې نیولې ده قبضه کې، او د ډېر غټ ساینس او ټیکنالوژي دعوه کوي، د لوی لوی بمونو او د لوی لوی سیزونو دعوې کوي. هغوی ټول لګیا دي او ویرې وایي زموږ نه ګورې ستن هم نه خطا کیږي، ستن او مچ هم موږ ته په نظر باندې راځي، او ماش هم راته په نظر باندې راځي. داسې پریشر دی چې موږ باندې اچوي، هېڅ هم ته په نظر نه راځي. ای که څه ته په نظر راتلې، د اوسه پورې خپل قیدیان بازیاب نه کړو، د اوسه پورې د حماس د مجاهدینو او کهفونو او سرنګان دي دریاب نه کړو، دا څنګه دغه دی؟ څنګه ساینس او ټیکنالوژي ده؟ دا څنګه سیټلایټ دی؟ دا څنګه کیمرې دي چې مچ مو ته په نظر راځي او ماشه مو؟ دا ټولې پروپیګنډې دي. ګورې دا هسې روب دی چې په موږ باندې اچي، هېڅ هم نشي کولی. چې د الله مدد یې که نه، خو دا ټوله دنیا هم راټوله شي، هېڅ هم نشي کولی. مسلمان نه په دې باندې ایمان ساتل پکار دي. زما رب هغه ذات دی که نه چې کافرانو له دغه طاقت ورکړی. زما رب هغه ذات دی چې په دې کافرانو له دغه بمونو جوړولو طاقت ورکړی. زما رب دام کولی شي دا بمونه به پخپله وچی. زما رب دام کولی شي دا جازونه په هوا کې وجنګي. زما رب دام کولی شي دا بیړۍ ولې په سمندر باندې ډوبېږي. زه داسې رب سره، داسې رب زما سره ملګری دی، زه داسې رب بندگی کوم. دې داسې نه یریږي. په الله باندې مضبوط عقیده، مضبوط یقین، مضبوط بروسه چې دا د مسلمانۍ نه هیڅوک هم څه نه شي کولی. ها که څه کولی شوی نو یهودیانو به په دې ښځو، په دې بوډاګانو او په دې ماشومانو باندې بمباریانې نه کول. افغانستان ته چې رال که نه، نو په اوله کې خط نه راکوزېدل، تقس د هوا نه یې بمونه ورول. نو ما ته اوس هم یاد دي، څوک نادخوان و، هغه یو دغه یو شاعر و، هغه پسې شاعري کوله، ویل ای بوشا او لږ ځمکې ته راکوشه او چې ودې لږي پته، ویل لږ راکوشه نو پته به دې ولېږي. او حقیقت دا دی زمون دي بچون نه چواړو کونړ لې کونړ کې ډب خړ وته وای. په اولو کې دې منافقانو دا خبرې خورې کړې وي چې دې امریکایانو سره داسې ټیکنالوژي ده کنه چې ته په ډز کې د شپېلې ته داسې راکېږي یو ګولۍ په تا باندې لګي. دا د منافقانو پروپیګنډې وي. هغه ډب خوړ کې مسلمانانو د کونړ مسلمانانو د امریکایانو په یو غټه قافله باندې حمله وکړه، او یو په سوونو ټینکونو یو هم ترې وغلا نړې غونډې وله وسول. بیا مسلمانانو ته پته ولګېده چې دا ټول دروغ دي، دا خو چې مزاق دی، چې پروپیګنډا ده، خلک یې رایي که نه. بهرحال جنګ وشو. په دې ځای کې دوی سره خو ابلیس هم راغلی و مکې د مشرکانو سره، د سراقه ابن مالک ابن جعشم په شکل باندې. نو ابلیس چې کله دا جبریل علیه السلام یې ولیده، میکائیل علیه السلام یې ولیده، او بیا دا نورې پرشتې ولیدلې چې خرب خرب یې په دې مشرکانو باندې راغستی و، نو هغه په ځان باندې وېرېده چې الله خو مالې د قیامت پورې مهلت راکړی دی، خو هسې نه چې مخکې لاړ شم. بس ورو ورو د سیدي میدان نه ووتو بار. او په دې مشرکانو کې یو کس دی، حارث ابن هشام، هغه د لاس نه داسې کلک ونیو، ویل چېرته روانې؟ اینه یا سوراخه، ویل کوم طرف ته روانې؟ ویل هغه ته په جواب کې ووي، ویل په دې سینه باندې یو گزار ورکو، او د حارث ابن هشام به دې ځمکه راوغورځېد. هغه ابلیس و، واقعي خو سوراقه ابن مالک نه و، کله د ځان نه سوراقه جوړ کړی و.
او ویل به وتوی چې انی اراما لا ترون انی اخاف الله والله شدید العقاب. زه هغه صحیح نه وم چې هغه تاسو ته په نظر باندې نه راځي. تاسو خو پرښتې نه نه خو هغه د جبریل راغلی، هغه د میکایل علیه السلام راغلی دی، اسرافیل علیه السلام راغلی دی، او دا پرښتې دي ګرځي. زه خو قرچانه یېرېږم او کنه پرښتو نه خو یېرېږم. ول انی اراما لا ترون، زه هغه صحیح نه وم چې هغه تاسو نه نه انی اخاف الله، زه د الله نه یېرېږم، والله شدید العقاب، الله سخت عذاب او سزا ورکوونکی. په دې وخت کې ورته د الله یره وریاده شوه دې ظالم ته، نو دم تخپې وویستلې وتښتې. شیطان ګورې کله کله سړی دوکه کوي. ښه، شاه عبدالقادر جیلانی رحمه الله بره کې دا راغلي دي، وایي غلی یو ځل شیطان راغی ابلیس، او هغه چې په کومه کمره کې عبادت کوو دا کمره ورته غونډ رڼا کړه، او ویل بیا ورته وویل چې زه الله یم. ویل شاه عبدالقادر جیلانی ورته وی چې اعوذ بالله منکا، زه په الله باندې ستا نه پناه غواړم. ابې پوه شو چې دا ابلیس دی. اج تاسو اندازه ولګوئ که دا امتحان به موږ وشي، بیا شیطان دل راشي که نه ته یوازې ناست دی، او دا کمره ته غونډ روښانه کي، او نه لیټ شته دی، او نه لاټین شته دی، او نه ډیوه شته دی، او کمره ته یو دم رڼا شي. نو موږ ته ووایو چې زه الله یمه که نه، نو موږ خو بیقین کوو که نه، خیال هم دی. شاه عبدالقادر جیلانی ورته وی چې انی اعوذ بالله منکا، زه په الله باندې ستا نه پناه غواړم. ویل ابلیس ورته ووی چې ما ډېر خلک په دې طریقه باندې، ډېر لوی لوی علما او لوی لوی بزرګان او اولیا مې په دې طریقه باندې دوکه کړی دي، خو ته رانه په علم باندې بچ وي، بل ګزارې پرې کوو. ویل هغه ورته وویل چې په علم نه، د الله په فضل دنه بچ شو، د الله په فضل دنه بچ شو، وروسته لاړې ورک شو. نو شیطان په عجیبه عجیبه طریقو باندې، ګوره دا مشرکان یې راوستلي وو او په مسلمانانو باندې وډبول، یعنی خو نه راتله، خو دا ظالم ورته په لاره کې راښکاره شو. ویل زه سوراخېمه، ویل تاسو د حملې نه مویرېږئ، بس زما د قوم نه چړو نه یېرېږئ، هېڅوک د باندې حمله نه شي کولی. نو بدر ته ولا راوستو، او چې کله مسلمانانو راګیر کړو دې ته وتښتېد. شیطان کوي داسې کوالې. شیطان کار دا دی چې دې انسان شرمی، انسان میدان نه راولي او په میدان کې پرېږدي وشته دی لاړ شي وې شرمی. وکان شیطانو للانسان خذولا، د شیطان کار دا دی چې د انسان په شرم پسې راغستې ده. نو شیطان کار دا دی چې د انسان په شرم پسې راغستې ده، د آدم علیه السلام د بچو په شرم پسې راغستې ده. په دې موقع باندې یو خو داسې وشو چې مشرکانو ښه وال وخوړل، او دویمه دا وه چې شیطان هم وتښتېده چې د سراقه ابن مالک په شکل کې راغلی و. نو ده چې کار وکړو دی ابو جهل، ده ته پته ولګېده چې یاره خلک اوس حوصلې خرابې شوې، نو دی پاس یو د خلک ټول له ځان نه راتاو کړ، یو تقریر یې ورته وکړ. او په هغه تقریر کې ورته دا خبره وکړه، ویل ګورئ که عتبه مړ شو، یا شیبه مړ شو، یا ولید مړ شو، ویل له دیو دا مرګ دی ستاسې حوصلې خرابې نه کی، ګورئ په دې خپلې حوصلې مه خرابوئ. دیو لږه جلتي وکړه، په کار ده چې لږ صبر یې کړی وی، دومره زر سره ووتل. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها، واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم من جسوي وسمواورد الله بدي عمل كور توفيق راك، الله زمن دا ناس تقبلك رب العالمين. دا سمر مسلمانان دي درس لراغلي دي، الله تکلیف کړه دي، خپل کارونه پریخي دي، الله ته دې جولې د خیر او د برکت نه ډکه کا. الله د دنیا او د آخرت خوشحالي نه نصیب کا، د دنیا او د آخرت د غمونو او پریشانونو نه وساته. الله رب العالمین کورونه د خیر او د برکت نه ډکه. الله د دې په زړونو باندې چې کوم شرعي حاجتونه دي، ارمانونه دي، الله رب العالمین ټول حاجات یې پوره کا، الله ټول ارمانونه یې پوره کا. الله رب العالمین زمونږ چې څومره مشکلات او پریشانۍ دي، الله تعالی ته ختم کا. الله زمونږ د دې ټولو حاضرینو او د دې درس ته شرکاو، الله دې په عمرونو کې خیر او برکت واچوه، الله په اولاد کې خیر او برکت واچوه، الله په مالونو کې خیر او برکت واچوه. الله رب العالمین زمونږ د درس دا سلسله، الله په دې ټول ملک کې د مسلمانانو د بیدارۍ ذریعه وګرځوه. الله زمونږ په آواز کې طاقت پیدا کا، الله د مسلمانانو د زړونو دروازې وته کولاو کا، الله په منځ کې اخلاص او للهیت پیدا کا،
الله رب العالمین زمونږ په ژبه باندې خیر جاری کا، الله د باطل او د شر نه زمونږ ژبه محفوظ وساته. الله رب العالمین زمونږ د مدرسه د خیر او د رشد او د هدایت مرکز جوړ کا، الله د خیر او د علم او د دین چینې ته روانې کا. الله رب العالمین د شر مرکز ته مه جوړوه. الله رب العالمین د مسلمانانو د اتفاق او د اتحاد مرکز ته جوړ کا. الله د مسلمانانو د علمي لوږې او تندې د ختمولو ذریعه الله تعالی جوړ کا. الله رب العالمین په موږ کې چې څوک بیماران دي، الله بیماری په صحت باندې بدل کا. د ډېرو مریضانو د پاره چټونه راغلي دي، الله چا چې دعا درخواست کړی دی نه دی کړی، په دې درس کې شریک دي یا نه دي شریک، الله څومره مسلمانان چې بیماران دي الله بیماری په صحت باندې بدل کا. الله خپل لاړې دارو کا، الله په علاجونو کې خیر او برکت واچوه. الله زمونږ د عقیده ده چې بیماریم تراولې او صحت هم ته ورکې. الله زمونږ ټولو بیمارانو له صحت ورک. الله مونږ ټول د هر قسم بیمارونو محفوظ وساته، خصوصا د علاج مرضونو محفوظ وساته، د آفتونو مصیبتونو محفوظ وساته، د اخرنۍ زمانې د فتنو او شرونو الله محفوظ وساته. الله رب العالمین مونږ ټولو ته حلال او فراخ رزق را نصیب کا. الله د حرامونو وساته، د پردو حقونو وساته، الله د ظلمونو وساته. الله رب العالمین زمونږ د ټولو حافظ او ناصر شه. الله د چا چې اولاد نشته نیک عمل او صالح اولاد ولا ورکا. الله د چا چې نارینه اولاد نشته نیک عمل او صالح نارینه اولاد ولا ورکا. الله د چا بچی نه فرمانه دی، الله بچی نیکان صالحان کا. الله د چا په کورونو کې بی اتفاقی دی، الله بی اتفاقی ختم کا. الله دا بی اتفاقی په مینه او محبت باندې بدل کا. الله زمونږ کورونو کې اتفاق او اتحاد راوله، زمونږ معاشره او گاونډ کې اتفاق او اتحاد راوله، زمونږ زړونه یو بل ته پاک کا. الله زمونږ د ټولو حافظ او ناصر شه. الله مونږ چې څو پورې په دنیا کې ژوند دي، الله د شریعت او دین پابند وساته. الله چې کله رخصت یې د کامل ایمان سره رخصت کا. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. جزاکم الله خیر.